کابل تازه ایمان راوړې کلمه یې وویل وامه اورېدله چې کلمه طیبه یې وویل لا اله الا الله ابراهیم خلیل الله لا اله الا الله محمد رسول الله. د سپین کابل پر سینه سپینې غجرۍ پرتې دي. د سپین کابل پر سینه سپینې غجرۍ پرتې دي او پر اوږو یې د زمانو بهادرۍ پرتې دي. نه داسې نه د 1400 کاله وشول کابل مسلمان شوی، له پلوه کاله وشول کابل د صحابو اولیاو شهداو کابل زموږ د پلرونو د نیکونو او د اجداو کابل. په ملا راکړوپ دی هرې دمې ته اوس ملا لګوي، په ملا راکړوپ دی هرې دمې ته اوس ملا لګوي، وړلی یې نشي د ټوپک پر ځای امسا لګوي. په ملا راکړوپ دی هرې دمې ته اوس ملا لګوي، وړلی یې نشي د ټوپک پر ځای امسا لګوي. د خدای پر ذکر باندې بوخت لړۍ لړۍ او تسبیح بشپړه ګیره د کابل سپینه پګړۍ او تسبیح. د خدای پر ذکر باندې بوخت لړۍ لړۍ او تسبیح بشپړه ګیره د کابل سپینه پګړۍ او تسبیح. کابل بابا په سپینه ګیره سلامي ولاړ دی. رنځور صاحب کابل بابا په سپینه ګیره سلامي ولاړ دی. کابل دا منغیږ پرانستی دولاسي ولاړ دی. کابل اعلان وکړ چې هیڅوک دې وسواس نه وهي. کابل اعلان وکړ چې هیڅوک دې وسواس نه وهي. کابل د هیچا داخلي چارو کې لاس نه وهي. کابل اعلان وکړ چې هیڅوک دې وسواس نه وهي. کابل د هیچا داخلي چارو کې لاس نه وهي. استاد کابل د قیس عبدالرشید بابا مولا صاحب دی. کابل د قیس عبدالرشید بابا مولا صاحب دی. کابل امام، کابل قبله او قبلهګاه صاحب دی. د دوی په خپله اتلانو نه اتل د دوی و نه لنډغرو د کابل او نه کابل د دوی و. کابل د قیس عبدالرشید بابا مولا صاحب دی. کابل امام، کابل قبله او قبلهګاه صاحب دی. نه دوی په خپله اتلانو نه اتل د دوی و نه لنډغرو د کابل او نه کابل د دوی و. تاسو ته وایم ملګرو، تاسو ته وایم ملګرو چې بار بار مو ویل هغه شعار درته په یاد دی چې تکرار مو ویل د غره لمن خړه کیږدۍ دې وي خو امن دې وي. تاسو ویل وچه ډوډۍ دې وي خو امن دې وي. وطن مو چاته پرېښود وزه یو روپۍ غواړئ دا دې راغلې امن نه غواړئ ډوډۍ غواړئ. تاسو ته وایم ملګرو چې بار بار مو ویل هغه شعار درته په یاد دی چې تکرار مو ویل د غره لمن خړه کیږدۍ دې وي الوکوزیا. تاسو ویل وچه ډوډۍ دې وي خو امن دې وي. وطن مو چاته پرېښود وزه یو روپۍ غواړئ دا دې راغلې امن نه غواړئ ډوډۍ غواړئ. خو پرون مې ویلې نن یې هم وایمه نه به وایم زه چې د حق تر مخه حق نه وایم څه به وایم. د سر خوړلو هیلو لارو ته کاته اوبه دي د اوسني حالاتو سترګې هم اوبه دي. تاسو خو پرېږدئ زه په خپله ژرنده وار نه لرم. نظام شاهي او کشرۍ د دې کې کار نه لرم. تاسو خو پرېږدئ زه په خپله ژرنده وار نه لرم. نظام شاهي او کشرۍ د دې کې کار نه لرم. ځینې یې ښه دي خو له ځینو موداغلي خلک ځینو چارواکو نه تر پوزو رسېدلي خلک ځینې په دې ان چې ولجه ده یا مو غل نیولې فکر کوئ چې دا ولس مو یرغمل نیولې. ځینې یې ښه دي خو له ځینو موداغلي خلک ځینو چارواکو نه تر پوزو رسېدلي خلک ځینې په دې ان چې ولجه ده یا مو غل نیولې فکر کوئ چې دا ولس مو یرغمل نیولې. تیر به تکرار شي ترشه زهر به ترې بیا جوړېږي له دې پونځې به مسله د اسامه جوړېږي. تیر به تکرار شي ترشه زهر به ترې بیا جوړېږي له دې پونځې به مسله د اسامه جوړېږي. بې اهل کارو به د بم سر ته پوړۍ ونه شي فکر کوم له دې وړیو به شړۍ ونه شي. بې اهل کارو به د بام سر ته پوړۍ ونه شي فکر کوم له دې وړیو به شړۍ ونه شي. د غټو زده کړو وزارت او مولوي صاحب د ترافیکو مدیریت او مولوي صاحب بې اهل کارو به د بام سر ته پوړۍ ونه شي فکر کوم له دې وړیو به شړۍ ونه شي. د غټو زده کړو وزارت او مولوي صاحب د ترافیکو مدیریت او مولوي صاحب ګورئ 25 کاله مخکې مو ګناه ګڼلو پر تذکره باندې تصویر مو ناروا ګڼلو. اوس برخمن یې له کیمرې او له تلویزیون صاحبه دا برکت و د ښوونځي او پوهنتون صاحبه. ګورئ 25 کاله مخکې مو ګناه ګڼلو پر تذکره باندې تصویر مو ناروا ګڼلو. اوس برخمن یې له کیمرې او له تلویزیون صاحبه دا برکت و د ښوونځي او پوهنتون صاحبه.
د دغه چغو او چمبو تر شا یو راز پروت دی زما د ډېرو اندېښنو تر شا یو راز پروت دی د دغو چغو او چمبو تر شا یو راز پروت دی زما د ډېرو اندېښنو تر شا یو راز پروت دی اقتصادي او نه سیاسي ازادي واک کې لرو موږ یوازې نظامي ازادي واک کې لرو د صلیبي جګړې پلانونه وار په وار په لار دي بل د فکري جګړې دامونه هم جوار په لار دي جهاد تازه شو مجاهد یو څه بدنام پاتې شو تیر دواړه غاړې استاد جهاد تازه شو مجاهد یو څه بدنام پاتې شو تیر دواړه غاړې انقلاب وشو خو خام پاتې شو تر تاسو مخکې وو له تاسو نه پني خلک وو تیر جهادیان تر تاسو کلک او مړني خلک وو چاله یې تار ورکړ او څوک یې پښتن وغولول سره د دومره هوښیارتیا هم دښمن وغولول چاله یې تار ورکړ او څوک یې پښتن وغولول سره د دومره هوښیارتیا هم دښمن وغولول لاس کې به پاتې شي له ستنې به مو تار واخلي وخت نه کار واخلئ کنې وخت به در نه کار واخلي وخت در نه تیر شو ګورئ وخت ته اعتبار پکار دی پر ځان ماین خلکو څلېرویشت ساعته کار پکار دی وخت در نه تیر شو ګورئ وخت ته اعتبار پکار دی پر ځان ماین خلکو څلېرویشت ساعته کار پکار دی په ډېر هنر او په احتیاط به مو ټوټه ټوټه کا په دې تفریط او په افراط به مو ټوټه ټوټه کا تربوسو لاندې څه برسیري دي خو بیا هم وایم که نه اوبه له ورخه تېرې دي خو بیا هم وایم ځان رانه ورک ځان پسې ګرځمه مسیر لټوم ځان رانه ورکه ځان پسې ګرځمه مسیر لټوم زم خلیفه صاحب ته د دغه خوب تعبیر لټوم خوب یې لیده چې د شمشاد سره مې سر لګېږي پېښوریا خوب مې لیده چې د شمشاد سره مې سر لګېږي د کابل خان خوږه هوا پر پېښور لګېږي له پانیپت تر سمرقند خوري لښکرې مې وي خوب مې لیدلو چې الوزمه وزرې مې وي خوب مې لیده چې د شمشاد سره مې سر لګېږي د کابل خان خوږه هوا پر پېښور لګېږي له پانیپت تر سمرقند خوري لښکرې مې وي خوب مې لیدلو چې الوزمه وزرې مې وي لار کې بلا داسې اوده ښه ده بیداره مشه د لر او بر ناره تازه ښه ده قلاره مشه لار کې بلا داسې اوده ښه ده بیداره مشه د لر او بر ناره تازه ښه ده قلاره مشه لاړو د یو بل نه پناه شولو ورکېږو که نه د باچا خان بابا خبره څه چې یو کېږو که نه پښتون 50 کاله د بل دیوال ته خټې وکړې وخت او حالاتو ترېنه خپلې ګټې وکړې موږ هغه قوم یو سر شیندلو ته څو ځله وځو سیاست پر بل کوو د جنګ میدان ته خپله وځو موږ هغه قوم یو سر شیندلو ته څو ځله وځو سیاست پر بل کوو د جنګ میدان ته خپله وځو موږ د پیړو پخې بدۍ او ډبرین زړونه لرو تربور وژنو ته بروجونه او ترکشونه لرو موږ هغه قوم یو چې خوشحال را نظر چاودې الاړو موږ هغه قوم یو چې خوشحال را نظر چاودې الاړو میرزا علي خان او سید جمال را نظر چاودې الاړو در سره نه مني در سره نه مني ګل خان او که مغول پاچا کوي چې شریف راولی او دلته یې په کابل پاچا کوي د 1990 کال ګډوډي غواړي اسلام آباد دلته کرکټ نه کبډي غواړي در سره نه مني ګل خان او که مغول پاچا کوي چې شریف راولی او دلته په کابل پاچا کوي د 1990 کال ګډوډي غواړي اسلام آباد دلته کرکټ نه کبډي غواړي د میرزا علي او بایزید روخان ځواني راواخلئ پښتنو پرېږدئ ګل خاني خوشحال خاني راواخلئ څه به د میرزا علي او بایزید روخان ځواني راواخلئ پښتنو پرېږدئ ګل خاني خوشحال خاني راواخلئ څه په بړستن کې زړې پښې او برخوړلی پروت یم شګیوال صاحب څه په بړستن کې زړې پښې او مرخوړلی پروت یم چې پر دا خپلو جامو رنګ یم وین لړلی پروت یم زه پسې ورشم ورته وایه که پخپله راځي مرګ له ایمانه سره هله نو بیا کله راځي او مرګ له ایمانه سره هله نو بیا هله کله راځي یو ټپه هم سره شریکوم البته ټپیزه ده په شمشاد پورې لوی خیبر دی په شمشاد پورې لوی خیبر دی یار په باړه که په باندر دی د ماشوخیل بابا نه بر دی او د بډه بیرې قلندر دی سمندر نه یې اخیستي قلنګونه